دا چې کمنټس کې مراد ولیکه او دا ویډیو ګوره شیر هم کې چې دا عمران خان سره د دومره زیاتې مینې د خلکو د دې اصل وجه څه ده. یو تصویر او بیا د هغې نه پس یو څو تصویران نور هم رالل، هغه د ویډیو لینک په ذریعه کې سپریم کورټ کې چې کوم دی هغه پیشي وه، د هغې نه چې کوم دی وایرل شو پیش کو. دغه بریکنګ نیوز دی چې عمران خان را خلاصېدو والا دی، تقریبا ټول کیسونه هغه د عمران خان چې کوم دی هغه ختمېدو والا دی او دا هغه د را خلاصېدو هم چانس تا. پی ٹی آئی څومره چې ملګری دی هغوی ته مبارکباد پیش کو. پی ٹی آئی چې څومره ملګری دی نو عمران خان را خلاصېدو والا دی. د عمران خان سپریم کورٹ کې پیشي وه او هغه یو تصویر وایرل شو او هغه په سوشل میډیا باندې بسورې لګولې دی. زه حیران دائم چې د عمران خان سره دومره مینه خلک کوي، په سیکنډونو کې په لکونو خلک دغه تصویر چې کوم دی دا وکتل. کوم ذاکر رحمان مرزایم بدرمنو، د عمران خان سپریم کورٹ کې پیشي وه او هغه یو تصویر وایرل شو او هغه په سوشل میډیا باندې بسورې لګولې دی. زه حیران دائم چې د عمران خان سره دومره مینه خلک کوي، په سیکنډونو کې په لکونو خلک دغه تصویر چې کوم دی دا وکتل. نور تصویران هم وایرل شو او هم تاسو ګورئ. او زه حیران دائم په دې هم حیران یم چې په لږ سات کې دومره لکه خوښ دی د عمران خان د خلکو، د دې وجه څه ده؟ عزتمندو، ډېر زیات خلک عمران خان سره مینه کوي او نن د سپریم کورٹ کې دغه پیشي او داغه د را خلاصېدو هم چانس تا. پی ٹی آئی څومره چې ملګری دی هغوی ته مبارکباد پیش کو. پی ٹی آئی چې څومره ملګری دی نو عمران خان را خلاصېدو والا دی، ټولو ته مبارکباد پیش کو. دغه بریکنګ نیوز دی چې عمران خان را خلاصېدو والا دی، تقریبا ټول کیسونه هغه د عمران خان چې کوم دی هغه ختمېدو والا دی. یو تصویر او بیا د هغې نه پس یو څو تصویران نور هم رالل، هغه د ویډیو لینک په ذریعه کې سپریم کورٹ کې چې کوم دی هغه پیشي وه، د هغې نه چې کوم دی وایرل شو او ټوله میډیا، سوشل میډیا، یوټیوب، ټویټر، فیسبوک، ټول چې کوم دی دغه تصویران چې کوم دی ډېر زیات په ټرینډنګ کې دي. نو زه دا حیران یم که په ټیک ټاک باندې وګورئ، نور څومره چې تاسو ایپس ګورئ، نو د عمران خان دغه تصویر دومره وایرل شو، دومره خلکو په کروڑو خلکو چې کوم دی تر دې دمه پورې دغه وکتو. زه حیران دي سړي ته یم چې د سره څه داسې ګیدړ څنګه ده چې دا خلک دومره زیات وخی. یقینا دغه سړی چې کوم دی عمران خان د خلکو خوښ دی، د عوامو رائے چې کوم دی د هغې قدر په کار دی، ټول خلک ورسره ډېره زیاته بې انتها مینه کوي. او دا چې زه وایم چې د هغه ویډیو راشي یا هغه را خلاص شي نو څه صورت حال وي په ملک کې، دا خو صرف یو تصویر وایرل شو، یو تصویر وایرل شو، په هغې باندې ټوټل میډیا چې کوم دی سوشل میډیا باندې هغه چې کوم دی وایرل دی او په دغه باندې چې کوم دی سپریم کورٹ ایکشن هم هغه شي چې دا تصویر چا وایرل کړی دی، په هغې باندې هغې انکوائری هم ورکړې ده چې دا تصویر چا وایرل کړي، د هغې د انکوائری وشي او دا کس دی ونیول شي او د دې خلاف دې کاروي وشي. نو څومره چې پی ٹی آئی لورز دي، څومره چې پی ٹی آئی والا دي، د عمران خان سپورټران دي، نو هغوی ته زه مبارکباد پیش کوم. یقینا چې څومره خلک دومره خلک هغه سره مینه کوي نو دې سړی کې خامخا څه وجه وي، څه چل وي، نو دا دومره خلک مینه ورسره ځکه کوي چې هغه دا یو تصویر په وجه باندې نن هغه هغه هر طرف ته چې ګوري صرف دغه تصویر دی چې کوم د سپریم کورٹ د پیشۍ دوران کې ویډیو لینک باندې دا هغه پیشي وه، د هغې د وجه دغه سوشل میډیا باندې ډېر زیات په ټاپ ټرینډ کوي. ملګری چې کوم دی پی ٹی آئی لور، نور ملګری چې کوم دی دا ویډیو ضرور شیئر کړي، ټول ملګرو سره شیئر کړي. قدرمنو، القادر ٹرسٹ او ورسره ورسره نور سو یو سو کې سونه دي عدت نکاح کیس کې او نور تقریبا څومره چې کیسونه دي هغه زما خیال دی کلیئر شو، دا یو دوه درې کیسه پاتې دي او دغې نه پس به تقریبا چې افتنی مکې عمران خان چې کوم دی هغه را خلاصېږي. څومره چې پی ٹی آئی لورز دي، څومره چې پی ٹی آئی والے دي، پاکستان تحریک انصاف یا خصوصي عمران خان چې کوم خلک وخی، نو زماره طرف نه ډېره زیاته مینه او احترامات، خوشاله اوسه، الله مو کامیاب کا، خو د خپل ملک د خپل وطن دا غي ضرور خیال ساتي. عمران خان سره تاسو مینه کوي بالکل دستا سو درای منګه احترام کو، ډېر مننه، خوشاله اوسه.
ادا چې کمنټس کې مراد ولي کې او دا ویډیو ګوره شیر هم شیر هم کې چې دا عمران خان سره د دومره زیاتې مینې د خلکو د دې اصل وجه څه ده. تاسو ته پته لګي چې په لږ وخت کې د عمران خان دغه تصویر پوره اور لګولی دی په سوشل میډیا باندې. دا دومره بې حده بې کچه مینه د عمران خان سره خلک کوي د دې اصل وجه تاسو ماته وښایه چې اصل وجه څه ده، ځکه چې دا نور لیډران هم دي هغوی خپل سیاست کوي لګیا دي او څه نه څه چې کوم دی لګیا دي خپل ملک کې خلی ځلې کوي، هغوی سره دومره مینه په نظر نه راځي. صرف عمران خان سره کار وګوري، کارونه وګوري، نور کارونه هغه خو په خپل ځای هر څوک څه نه څه به کوي، خو د عمران خان سره د مینې اصل وجه، اصل وجه کومنټس کې د دې خلکو دومره ولې ده دا ضرور ماته ووایه. ډېر مهرباني.